رسول الله صلى الله عليه وسلم دي لیاره متعلق آداب شیلی رسول الله صلى الله عليه وسلم عادت مبارکه دا او چا ویلیاری شی طرف تتلل مستهم دا پچا دی چې ویلیاری شی طرف باندې سو رسول الله صلى الله عليه وسلم بل ادب دا من ګرشور چې رسول الله صلى الله عليه وسلم دن کو ویلیاری باندې دسیو تکو سره چې پترینا چړې تلون دی نی لون دی کوزی پنجو باندې به زور کول کون دی ویره چګی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ندرم ادب دامن کوشه وی چې خپل نظیر دی په عزت کوی نظیر هی عزت دا زکه ضروری دی چې نظیر دا دی شیطان دی تیرو نه تیر دا چې کوم شی باندې ولګي هغه شی عکس هغه خپل ځان تر کینج کی اکل چې انسان فریق وی یا منځ کی وی انسان هغه تصورات وی لګي نو دی نظیر هی عزت دا ډیر ضروری دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ندیر احادیث په دې باندې نقل شوی چې نظیر کې عزت کوي څلورم ادب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا من کول شوی چې ډیر ملګری به سایه دې خیر خبرې کوي او چې سړی وشي به سایه خپل زبان هغه ذکر سره بل لسان ساتي او دین علاوه پنځم ادب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا من کول شوی چې الیاره من تقریب دې شای پروت وی زاوی کونوی یا دسه بل شی چې سره انسان ته تکلیف راسي دا یې سره الیار نه سره ته پی دې هم سر کې برابر ثواب ده رسول الله صلی الله علیه وسلم بل ادب دا من کو شوی ده چې الیار کې مختص د سه کا دی سي جواب بوجدار وی وزن وی سره نو هغه سره دې سره وزن وی چته ای هغه ته سره بوج حل کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم نو دارنګي وکیا من کو شوی ده عرب کی وا زنا نوا هغه بودا خبره کوله چې خلق و نبی اخر زمان هغه غوله ده خلق مرکه خلق خپل ابای اجدادی دین نه اړي ما خلق دا خبره و نه منی رسول الله صلی الله علیه وسلم مکی مکرمه کې دا غزنانه سره بوج اوچت کړو او خپل کندې باندې سره وړي خپل کو دروازې ته سره ورسول مې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم زنانه رخصتی او صلاه دې ځان دا غلی نسیت وته په چه بچا هغه کوم چې نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم هر غل دا چې خبر و نه مني رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه نبی اخر زمان زو بیا چې بچا بیا وته صدق کړي چې دروغونه کړي نه شي تا امين کړي شي بل حضرت دې قابل چې په تو مني ایمان وروړي نو هغه بډې به دا غزو کې ایمان قبول کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم او سنتو کې دمرا مټاس پروت تا دمرا اثر پروت تا او بل ادب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا من کول شوی دا کله وسی کې بیا دې الیا رکھن سره باندې وسی کوه نو مستهم په چا دې په دغه آداب باندې سفر کو واخر دا